में इस्लाम शरई की तस्दीक क़ल्बी जरूरी है और इस्लाम लग़वी मुतलक़ ताबेदार और इन्क़ियाद तो फ़ुक़हा और मुतकल्लिमीन इस्लाम शरई और ईमान शरई के फ़र्क कई और मुहद्दिसीन किराम फ़र्क न मुतकल्लिमीन किराम और फ़ुक़हा इज़ाम वही माबैन द ईमान शरई और इस्लाम शरई के उमूम ख़ुसूस मुतलक़ थे शर्त च इस्लाम शरई नो ईमान बावर सरा देखा तस्दीक क़ल्बी न बगैर इस्लाम शरई क़बली है और बाज़ है कि ईमान शरई तस्दीक और इस्लाम बनी लेकिन सरे सिर्फ क़ल्ब की तस्दीक लरे इक़रार मुक़व्वर तरानशी याद इकराह पवक़ के सुख कलिमात द कुफ्र मुब्तला की ईमान खुद शरीश्ता खुद इस्लाम शरई निश्त इस्लाम निश्त मुतकल्लिमीन इज़ाम और फ़ुक़हा किराम और माबैन ईमान और इस्लाम के उमूम व ख़ुसूस मुतलक़ वही शर्त इस्लाम शरई ईमान शरई बवी और शर्त ईमान शरई इस्लाम शरई जरूरी न दे और मुहद्दिसीन किराम द्वारा मुतरादिफ हुए बिकुल्ल मानल कलिमा और ईमान मरकब दे दृश्याना द तस्दीक क़ल्बी द इक़रार लिसानी और द अमल बिल अज़ाम और इस्लाम शरई द तस्दीक क़ल्बी द अमल लिसानी और द इक़रार लिसानी और अमल बिल अज़ाम मुहद्दिसीन किराम इस्लाम और ईमान मुतरादिफ करने और फ़ुक़हा किराम और मुहद्दिसीन फ़र्क पके कई फ़र्क द उमूम और द ख़ुसूस मुतलक़ इस्लाम आम दे पमाना शरई सरा और ईमान खास दे नहीं ईमान आम तकादा द वजूद द खास न ईमान आम दे और इस्लाम खास तो शर्त इस्लाम भी ईमान बवी और शर्त ईमान भी जरूर न चे इस्लाम देवी लके इक़रार लिसानी उनके अमल बिल अरकान होती ये सड़ी तस्दीक वलर फौरन मुनशो मोमिन दे इस्लाम इस न खपकी निश्त ना बयान न माना लुग़वी दे ईमान और न माना इस्तिलाहिश और तहक़ीक़ तलब हो मारतवी ईमान अमन वरकोल या जा अमन कर दे दल आमन मादद ईमान भामन खतल पखपल मुताद्दी की अक्सर मुताद्दी बला पलहू पाला और पबेसरा ज़िक्र मुतज़म्मिन ने माना द एतराफ़ द इन्क़ियाद द एतमाद और द इज़आन ला मुतादियत ज़िक्र फ़वासित द हर्फ़ जर्रा से ईमानम तस्दीक तवी खुद तस्दीक खासा न तस्दीक आमा द तस्दीक खास और आम हमस के पदरों खबरों के फर्क और ईमान नुम दासी तस्दीक थे चाह गैर दे तस्दीक मंतिक़ी द तस्दीक मंतिक़ी और तस्दीक ईमानी पपिंजो खबरों के फर्क बेमेर तारीफ द ईमान देखा मुतकल्लिमीन तक़म रवाई फ़ुक़हा और सर इक़रार वही और मुहद्दिसीन व सर इक़रार और अमल द्वारा वही मुतकल्लिमीन पनिज ईमान बसीत महल दे और द फ़ुक़हा पनिज सुनाई दे और द मुहद्दिसीन किराम पनिज सुलासी दे बस ते करते हो रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन व अला अस्हाबिहि अजमईन और ग्राम बहस और मसला ईमान व कि ईमान मजबूत मन बाकी मसाइल आसान है और कि ईमान दईफ बाकी मसाइल दईफ आधे करते इजमालन को बेदूर ईमान लुग़वी माना सदा इस्तिलाही ईमान मुजरद अमन न बाब द समय यसमाउना अल हमजा पकीद तादियत या ज़रूरत किताबुल ईमान के आमन तो जाल तो ज़ाअमन मिन्नी अन उकद्दिबहु मादल अमान व कद अख्पल ताफ नज़ब तकज़ीब न कौम और कद ज़रूरत तपारश आमन तो
ما पे एतमाद को जित पामन मां सर बदरोग नानक ईमान तलुगत के बावर वसूख और तस्दीक तय और तस्दीक खास थे यो तस्दीक आम ही बल तस्दीक खास है तस्दीक आम और खास पमिन के ब्रो खबरों के फर्क अवल्ला की तस्दीक आम शरीफ उमूर गायबा मुशाहदा दौर के इस्तेमाली और दा तस्दीक ईमान तस्दीक ताल्लुक गायबात सरल या वालिक लड़ाएगा शम्स तो तुम और तवे सद्दक तो कौलक और दावत तनशिर ले अमन तो बेकौलक बेंदार की तस्दीक जमकी जुहूद और इनकार सर लगा फिरौन और काफिरान बद हुजूर तस्दीक कहो ईमान न जमकी जुहूद और इनकार दरेंदार ईमान तस्दीक तो हुई चाहना शीर इजलाल द मुखबिरना द मुखबिर अजमत इस्ता फजल के ज़िक्र तस्दीक के और तस्दीक आम या माशूम करते हुए रामन की बाबा ज़ेर रोशो सद्दक तो करते हुए शामन तो बेकौल का नशा क्या माशूम बे तस्दीक मंतिकी और तस्दीक ईमानियत की पफिजो खबरों के फर्क अवल्ला की तस्दीक मंतिकी द मकूले द कैफ न रहे और ईमान के चिकम तस्दीक से ज्यादा मकूले द फेल न रहे बैम फकदा से तस्दीक मंतिकी नौ अला इल्म दा इल्म बकस्म तसव्वुर और तस्दीक और ईमान के चिकम तस्दीक से ज्यादा नौ अला अमल न रहे फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह ब्रिंदा तस्दीक मंतिकी द उमूर इख्तियारी और गैर इख्तियारी और द्वारों के राजी और तस्दीक ईमानी सिर्फ पर इख्तियारियों के राजी सलोरम दा चाहद जुहूद इनाद इनकार सर जमकी लका मखकिच मेरता हुए ईमान के चिकम तस्दीक दान जमकी तस्दीक मंतिकी गायब और मुशाहदा और दौर के राजी लका मखकी मेरता हुए ईमान के चिकम तस्दीक दा मुताल्लक थी उमूर गायब दाखिल ईमान लुग़वी और इस्तिलाही दार वो तस्दीक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम من حيث أنه رسول في جميع ما جاء به من عند الله تبارك وتعالى مما علم من الدين بالضرورة تصديقا إجماليا فيما علم إجمالا وتصديقا تفصيليا فيما علم تفصيلا دا دمر قدرق مشترك فما بين دا أكثر فرق الإسلام فقهاء كرام مرسوي مع الإقرار لسانا شرطا وشطرا محدثين وسروي مع الإقرار باللسان والتصديق بالأركان معتزلة وسروي تصديق بدا استدلالي تقليدي فقهاء وسردان يأتي مع عدم وجود علامة التكذيب سيناري تغلي سليبيني أشول غارتا كسرير إيمان إقرار كي خو سلیبی غارتا چولے سڑے پریخی پسر کے لیکن دعا مدہ ایمان معتبر نردا فقہاء متکلمین ہمارا مختصر تعریف چلے اگر اسلام ستوئی پلوغت کے اسلام تسلیم انقیاد گردن نہاد شدن توئے اور تو اصطلاح کے انتظام الاوامر والنواہی مع تصدیق القلب اسلام کے اعمال اور تصدیق برے والا داخل پہ اتفاق دا والا موصل اور ایمان کے اختلاف متکلمین ایمان و اسلام متحد بھی مستاقن بخارج اور مختلف ہوئی مفہومات ایمان تا بسیط ہوئی قابل لزیادت اور دا نقصان نہ ہوئی اور اسلام کا مرکب بھی قابل لزیادت اور نقصان محدثین کرام اسلام و ایمان متحد بھی مستعقن اور متحد ہوئی مفہوما اور مبدع و منتہا میں اس کے فرق نہ میں رتے سمخ اجمالا نے آلو کے چرطیات اور دا آیات کے یو بلسا کہ ایمانم کمزوری مسئلہ رستو کمزور
زم په نه پیغام خدا شان مستعان اوري دي من دریم بحث ته د اهل قبله او مذاهب مدعیان د اسلام د ایمان په باره کې سوي نو ما د استادانو له لس مذاهب اورېدلي ممکنه چې دین زیاتم وي اول مسلک د متکلمینو داغی پر ایمان لقد تعریف دا چې مخکې تیر شو مشترک هو تصدیق الرسول صلی الله علیه وسلم من حيث انه رسول في جميع ما جاء به من عند الله تبارك وتعالى مما علم من الدين بالضروره تصديقا اجماليا فيما علم اجمالا وتصديقا تفصيليا تاسو کله اخبارات غوړې دا بعض لیډران وای موږ ته سرټیفیکیټ د ایمان ضرورت نشته انا کته ایمان باندې پیږي چې عالمان سرټیفیکیټ درنه کی تصدیق دا استاد ایمان نو کی توستا ایمان هونه وي موږ ته اوله کنه ورته ته ایمان نه پیژنې چې عالمان درته و چې ستا ایمان معتبر شي فقهاء کرام هم دغه تعریف وي سره د اقرار لسانی نه اقرار لسانی رکن وي د ایمان خو دا سه رکن وي چې احتمال د سقوط لري عند الاکراه وعند الاجبار او شرط د پاره د اجرا د احکام شرط متکلمین هم غني او فقهاء او رکن وي متکلمین کرام وی ایمان من دا تصدیق دی فقط او اسلام من دا درو وارو ده ایمان بسیط دی او قابل دا زیادت او دا نقصان نده او اسلام مرکب دی او قابل دا زیادت او دا نقصان او فقهاء وی سنائی دی درین مسلک دا محدثین کرامو او دا معتزله و دا خوارجو ده معتزله او خوارج دروارو مسلک دا چې ایمان مرکب دی د درو سيزونو و تصديق بالجنان و اقرار باللسان و عمل بالارکان دروارو فرقه مرکب دی د دروارو سيزونو د تصديق بالجنان دا عمل بالارکان ارکان اعضاء و جوارح او دا اقرار باللسان خو فرق دار چې محدثین کرام وای تصدیق رکن اصلی دی او اقرار و اعمال ارکان فرعیه دی اجزاء فرعیه دی دا یوان دین دا چې هغه مقل بالطاعات مسلمان مومن دی و عاصی دی مخلد فی النار بنی معتزله وای ندا دریوار ارکان اصلیه دی او مقل بالطاعات د ایمان نوسی ذکر پہ انتفاع دا جسر انتفاع دا کلا سے خوارج اموی دا اجزاء اصلیه دی نو مقل بالطاعات دا ایمان نوزی و دا معتزله و دا خوارج پکنیز کے دا فرق تے چه معتزله دا ایمان نبارو باسی کو کافر ورطنوی کافر عند الجحود کافر کیج عمل اونکو خو جحود نه کرے نایوی مسلمان مومن پاتے نشو کو کافر هم نه او سزا مخلد فی النار ناغی دا منزلی بین المنزلتین قائل ہے او خوارج منزله نوی
اول چې مؤمن نه نو بس کافر شو. نو خوارج مخل بالطاعات تا کافر وي، معتزله ورته نه مؤمن وي نه کافر وي، او محدثین کرام ورته مؤمن فاسق وي، ناقص الایمان. محدثین کرام حکم د تخلید فی النار نه وي، او معتزله او خوارج حکم د تخلید فی النار وي. دا پنځه مذهب شو، متکلمین، فقها، محدثین، معتزله او خوارج. شپږم مسلک د جهمیه ده. ایمان نوم د معرفت قلبی ده، ولو استرارا دامن یو کوئی نکړه. زمون سر پوشانم دا وی په 400 کې دا د ولي خان دی ډاله چې بس 3 ساعته بس 3 ساعته من تبدید لازمی چې یهودو فرعون دا ټول مسلمانان شي، لکه یعرفونهم کما یعرفون ابناءهم وان فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون. عموم مسلک د کرامیه ده. کرامیه یو لویه ډله وه، خو اوس نشته. محمد بن کرام سجستاني او عملا حنابلو ایمان من د اقرار دی فقط، د اقرار لسانی. نو په دا لازمي دي چې منافقین او تبلیغ مؤمنان وي، لکه اقرار فارین کو. اتم مسلک د مرجعه ده. مرجعه او ایمان نوم د تصدیق ته فقط، تصدیق قلبی. دا خو متکلمین هم وی، خو مرجعه و متکلمین کې دا فرق دی چې متکلمین وی اعمال مطلوب دی په شرع کې، لازم دی په شرع کې، مخل بالطاعات مجرم دی. او مرجعه وی که اعمال دی وکړو که دی ونه کړو، هغوی لا ينفع مع الایمان طاعه ولا يضر معه معصیه. چې ایمان دیوینو که عمل دی نیکو کو که دی ونه کړو، او که ګناه دی وکړو که دی ونه کړو، نو هغوی اعمال لازم نه وي، مطلوب یې نه وي. نهم مسلک د عبدالجبار معتزلی دی. ندیو کتابم دی کتاب التوحید چاپم او نی مولاو دا فرقی سمرا چی پیدا شید دا ملیانو نا پیدا شید. امی سره مذہبی فرقه نشی پیدا کن. اوی ایمان نم دا اعمال و فرائض دی فقط. لسم مسلک دا بعض معتزله وره. علی ایمان نم دا طاعات و دی مطلقا فرضا او نفلا که فرض بھی که نفل بھی. دا متکلمین و دا مرجعو پا دو خبرو کے فرق شو. کن ایمان خودوار تصدیق توئی فقط، و متکلمین طاعات ضروری گنے، او مخل بالطاعات تا فاسق او مجرم وی، او مرجعه طاعات ضروری نگنے، او مخل بالطاعات تا فاسق نوی. دا تذکرم چی بحث پا پدوی رازی. دا محدثین و دا معتزله و خوارجم پر دو خبرو کے فرق. محدثین کرام اقرار و
अमानता अरकान उर्फिया व अज्जाए उर्फिया जब इंतिफा सर इंतिफा ईमान न राजी तस्दीक तजुज़ असली हुई और रुकन असली और इकरार और तआत अज्जाए फरइया हुई इंतिफा दे सर इंतिफा ईमान न हुई मुअतज़िला ख़वारिज द्रव और अज्जाए असली हुई और इंतिफा यो इंतिफा ईमान हुई जमदाच मुहद्दिसीन किराम मुखिल बित्वात मोमिन फासिक हुए और मुखल्लद से नार वर्तन हुए और मुअतज़िला ख़वारिज मुखल्लद से नार गए बेद मुअतज़िला ख़वारिज फर्कदार है कि मुअतज़िला वर्त काफिर न हुई मोमिनम न हुई काफिरम न हुई नदीद मंजिले बेन मंजिलतैन कायल दे यो सड़े बन मोमिनी न बकाफिर और ख़वारिज और दानूर फिरक़े द मंजिले कायल नहीं द बयान द फ़िरक़ द फ़ारदा किताबु नज़ान लवाल है या ये गोर है लेकिन मज़ाहिब दी दे खल्क़ मुख्तलिफ नाम इब्न हज़म अल-मुहद्दिस अल-अज़ीम ज़ाहिरी अल-मसलक इब्न हज़म किताब दे अल-फ़िसल फ़िल अहवाए वल मिलल वन निहल दो जिल्दों के मां मदरसे लवर कुतुब खाना किस्ता मदरसे अल-फ़िसल फ़िल अहवाए वल मिलल वन निहल देम किताब कीमती अल-मिलल वन निहल दा अब्दुल करीम शहरस्तानी दा बयान दा फ़िरक़ों के बल्कि ताब दे अल-फ़र्क़ बैन अल-फ़िरक़ दा अब्दुल क़ाहिर बगदादी अल-फ़र्क़ बैन अल-फ़िरक़ बल्कि ताब दे अल-तफ़सीर फ़ी द्दीन ला अबिल मुज़फ़्फ़र अल-इस्फ़राईनी दास नूरम दे खुदा माता मालूम है लेकिन बयान दा फ़िरक़ों और दाग़ीदा मसलकुन कम अज़ कम अल-मिलल व निहल ख़वान नस्वार माल है नस्वार और पैसे देता हुआ अल-मिलल फ़िल अहवा अल-मिलल व निहल अब्दुल करीम शहरस्तानी नामुन जिक्र किताबुना वन गना सबकुना पदी बजान तालिम न आए दा दरवाजे दा इल्म तबार से बस पदे मुताले करे तहकीक करे गोया दीबा ने खुसली की इस्तेदाद कदरे पैदाश असना से दौरा मुकड़ा जाम तालिमान हुआ है न दरवाजे तो सिर उस गोए मुनासबतम पैदाश इस्तेदाद तरीका करता मालूमाश नूर गोरे बात दीन दाहो आवाज नहीं दाहो मबदला दरवाजा अखबार और पसी तफसीली उलूम जमन बजिया ताल्लुक द मुहद्दिसीन और द मुतकल्लिमीन और द मौज़ू सारे मुतकल्लिमीन अशायरा वार्ता हुए और अशायरा दो फ़िरक़ों दे अशअरिया व मातुरीदिया तक़रीबन वार्ता अशायरा हुए हिंदा दो फ़िरक़ी दे अशअरिया और मातुरीदिया अबू मंसूर मातुरीदी हनफी दे समरकंद दे और अबुल हसन अशअरी शाफ़िई दे नसबंद अबू मूसा अशअरी औलाद दे और दौर के जमाना के लिख तफावत है अबुल हसन अशअरी मख के और मातुरीदी ले दुरुस्त है दौर था शायरा हुई और शायरों तो मुतकल्लिमीन हुए अहनाफ आम मालिकियान आम और शवाफी आम और सुलुस्त हनाबिला ना तो मुतकल्लिमीन पर है
और सुल्तान हनाबिला दार मुहद्दिसीन किराम पढ़े थे। बाद शारहीन या रिसाले मिसाली निकली दिल तब अहनाफ और देवाज अहनाफ हुनरी मुतकल्लिमीन खुदर वाओ फिर होता है अहनाफ शवाफे मालिकियान और सुलस हनाबिला दा मुतकल्लिमीन पे ईमान के और सुल्तान द हनाबिला दा मुहद्दिसीन पढ़े बेपा अशायरों के फर्क थे। सुल्तान द अहनाफ और टूल शवाफे और अक्सर मालिकियान दा अशारी और अक्सर अहनाफ और सुलस द शवाफे दा मातुरीदी मातुरीदियों द अशारियों पर की पवो मसलों के खिलाफ थे। यो पके मसला तकवीन द खियाली चिकम दे बांध खलक उदराई और ग्रान बास दारे न पस शुरू की दा मख के लफ्जी बासु न दी हस्बी वने मल वकील आतब सिंगरे दा खुदा नाहे खबर और क़ीद दावल पावल के सिंगर खियाली बेल रखर नो आगा लफ्जी बासु न दी दा तकवीन न पस दा कायद और मसाइल शुरू की उसे और सवाल ले कि मुतकल्लिमीन अहले इस्लाम दी कुल मुबारक खलक थे और मुहद्दिसीन किराम अहले इस्लाम दी अहले सुन्नत वल जमाअत की द्वारा फिरके और मुबारक खलक थे दे इख्तिलाफ पके वाले रागलस मुतकल्लिमीन हकीकत दी ईमान तस्दीक क़ल्बी गणी फकत आमाल दाखिल न हुई पर हकीकत द ईमान के और मुहद्दिसीन किराम हकीकत द ईमान मरकब ददरी उसी जुनू न हुई द तस्दीक क़ल्बी द इक़रार लिसानी द अमल अरकानी न इख्तिलाफ वाले वही नतीजा की द्वारा मुत्तफिक थे द्वारा अमाल जरूरी गणी मतलूबी गणी मुखिल बित्वात तद्वार मुजरिम वही आसी वही और मुखल्लत फिन्नार ने गणी आखिरी व पशफात रोसी बेदा झगड़ा वाले रागले ना दायो इल्मी झगड़ा वाला कभी नतीजा उस हमारे या वाला ददी वजह ढेर उलमा दी तनिज़ाए लफ्जी वही तारीफात की झगड़ा नूर नतीजे या वाला देवजन हाफिज इब्न तैमिया रहमहुल्लाह द मुतकल्लिमीन मसलक त बिदअत लफ्जी वही ये मतलब ये देखो बिदअत लफ्जी कर यानी ईमान जायद और नाक़िस न गणी सरदे चा हादीस न मालूमी गिदा बिदअत लफ्जी करे और मतलब ये सही दे ना हो यो मुतलक ईमान दियो ईमान मुतलक खुदा का ताबीर द मुतकल्लिमीन मनशद निज़ा सबब द खिलाफ बैन अल फरीक़ैन मिन अहले सुन्नत वल जमाअह द्वारा अहले सुन्नत वल जमाअत द्वारा अहले हक और द्वारा औलियाउल्लाह द्वारा मुबारक खलक थे मनशद खिलाफ दानोर फ़िरक़े को गुमराह थे खवारिज मुअतज़िला जहमिया कर्रामिया ताहु गुमराह अहले सुन्नत वल जमाअत नवार बे अहले सुन्नत वल जमाअत दा नुम दा हदीस शरीफ नरागश्ते शिविर हुजूर मुबारक यहूद यो याद अली शिविर ईसायानो के दुआ याद अली और जमा उम्मत के बदरिया याद अली राज हुठोल बदो ज़खियानी बगैर दयवीन अगबना जिये या कुर्बान सूखते याला मिस्लिमा अना अलैहि यौम व अस्हाबी फकमलार चिज़नन नवानिम जमा सहाबा बिरवान नुमा अना अलैहि अहले सुन्नत और अस्हाबी जमात जमात नमरात जुर मुला न जो कुनूर मुला बाजोर मुला जमा अस्हाब के मराद दी और अना अलैहि सुन्नत दा बरेलियान जानता अहले सुन्नत वो याला का त्रास पकम सुता खुद सुन्नत दा मुखालिफी है जनाओ और जमात जानते हैं साहबों पर मसले नमोड़ो न बेमदाद
हुजूर मुबारक आलिम गैब गणले दाखुद सहाबा अखीदा नरा याद बिल्ला मुलाजिमान आले व असहाबी नरा रश्ते शवे दे जंडू चतुर कब्रुन जोड़ुन दा अहले सुन्नत वल जमात ने दा अहले बिदअत व अहले ज़ैग दे नो अहले सुन्नत वल जमात थी मुतकल्लिमीन और मुहद्दिसीन किराम चिकम द सहाबों पर मसलक रवान सहाबों किराम फरई मसालों के इख्तिलाफ हो खुदा अकीदे पर मसाइलों के खिलाफ नो टोल यो मसलक गलत मुद्दे वजन सलोर वालों मज़ाहिब के फरई मसाइलों के खिलाफ थे अकीदा के खिलाफ निश्चित मुद्दे वजन सलोर वाला मज़ाहिब या वह फ़िरक़े सादी अहल सुन्नत वल जमाअह तक़सीम द फ़िरक़ बदबालान और द हिदायत आदा अक़ीदों पे एतबार दे फरई मसाइल न फरई मसाइल को सहाबों के मुख्तलिफ चा बरफ़ुल यदैन को लचान को चामिन बिल जहर वे चान चा क़िरात खल्फ़ुल इमाम वे चान न सवाल दार कि मुतकल्लिमीन और मुहद्दिसीन दा टोल खो अहले हक दे बेदा निज़ा वाले रागले मनशा दा निज़ा सर मनशा दा निज़ा रद्द फ़िरक़ बातिला दा मुतकल्लिमीन वासिता दा मुअतज़िला व ख़वारिज सरा शरी अमाल दा से अज्जा वे कि मुंतफिद जुज़ आवे मुंतफिद ईमान दे आगे मुखिल बित्वात तकाफिर व या मुखल्लत फिन्नार और सो की दे ईमान नौबासी मुतकल्लिमीन दागी परत करा वाला शो ना हकीकत दे ईमान तस्दीक क़ल्बी दे अमाल मतलूब दी दा अमाल पर नफ़े सारा नफ़े दे ईमान नाराज़ी ईमान नम द तस्दीक नो चाह तस्दीक क़ल्बी हासिल ही देता नो तो आतो की कफर खराए नो या बे खुदे उबखी या बे खुदे अजाब की शफाअत द चाह पारा और पर तवातुर साबित है और पर कुरान किम साबित है शफाअत हुई द मुजरिमान द पार जिता से मुजरिम काफिर के ये मुखल्लत फिन्नार के न शफाअत खत्म शो दे वजह मुअतज़िला व ख़वारिज शफाअत न मनी ऐ शफाअत पर फिर दरजात पर जन्नत के मनी चल तब दरजों के फर्क में शफाअत बात भी आए कराम के द क़यामत पर शफाअत या द दोज़ख न रखो के शफाअत अगी न मनी न बिना दे और फासिद पर फासिद अमर करे अगी हुई चिसुकूर तलार बेन रोजी प्रोत पई बगे खुदा मसलक खुदा टूल दिन न खिलाफ दागी पनिसो मोमिन बाली चिरा दा अबू बकर सिद्दीक़ पशांति टोल उम्मत तांग पशांति कर दी दिश या हमारे फारूक पशां नागी दिल भी सलम का जका आम मुसलमाना के इखलाल बित्वाअत राजी दा मुअतज़िला दा ख़वारिज फितना सख्त वा जका खल्क़ ते काफिर हुए और चाहते वेदा दा ईमान नौवत मुतकल्लिमीन दा वलार शो और दागी रद्यो का और दरजे कायम करची पे ईमान के दादरे वाला सीजुन दी और ईमान के तस्दीक रुकन असली और बुनियाद दे और अमाल मतलूब दी दारकान नदी दागी रद पदे तस्दीक क़ल्बी की ईमान मनहसर का मकसद रद्द मुअतज़िला व ख़वारिज मुहद्दिसीन किराम मकसद अम मुवाफ़क़त द मुअतज़िला व ख़वारिज सरनो रद द मुर्जिओ त जबरियम वही और द जहमियो और द कररामियो मुर्जिओ ईमान द तस्दीक नुम दे और का अमाल दे उखड़ कदे उनकड़ दा खुद शरीयत सर मुसादिमा खबर और जहमिया मारिफत क़ल्बी तो ये आखिरी बाब भाई पर किताब के बदला बुखारी के राश किताब रद्द अला जहमियत वग़ैरहम ये जहमिया ईमान सिर्फ द मारिफत क़ल्बी हुए नागी दास वे जनाओ
او کرامیه نم د اقرار وی فقط. نو مرجعو جهمیو کرامیو اعمال د پونه نه اوکل کچاو نکړ کراله غوا په پیو کلاله غوا پر ده تا وی نو محدثین کرام را ولاش اداغي پرد کې وای چې ایمان تشت اقرار نم نه او ایمان تشت تصدیق نم نه ایمان تشت معرفت نم نه ایمان کی تصدیق قلبی اقرار لسانی او عمل بالعذاب ریوانا داخل لی. نو دا دی مقصد رد دا جبریو دا مرجعو دا جهمیو دا کرامیو موافقت دا معتزلو دا خوارج سرنو ناغی متکلمین پر تصدیق زور ورک دا پارا دا رد دا معتزلو خوارج او محدثین کرام و رد زور پا دی درو ورکا رد دا جبریو مقصد و دا مرجعو دا جهمیو پخپلا کور کے رد مقصود نو ذکا چی دا دوارو نتیجہ یوانا دوارا مخل بالطاعات تفاسق وی غیر مخلد فی النار هم متکلمین و محدثین او دوارو شفاعت دا بیو قائل دی. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا. نست قرآن ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنكم نكفر عنكم من سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ومن ذا الذي يشفع عنده الا باذنه. شفاعت بكي پستا ولا يشفعون الا لمن ارتضى وهم من خشية مشفقون. او قل لله الشفاعة جميعا. د دې داسې مثال دی چې د ایمان او د اسلام یو وطن دی د اسلام او د دې دوه قسمه دشمنان دي یو په یو طرف دی بل په بل طرف. د اسلام حکومت څخه فوج یو طرف ته متوجه کی بل طرف ته او د دوه فوجونو مقصد دفاع عن الاسلام و حفاظت د ملک د اسلام. لکه زمونږ واسطه د روس سره هم او د هندو سره هم. روس منکر دی د خدا نه او هندوان منکر نه دی خو مشرکین دي بشمار وای. نو څه فوج دفاع متوجه کې څه دفاع نو د دوه فوجانو بظاهر شاشي او بلتا ځکه چې داسې مخې خو شه دی خواش او چې داسې مخې شه دی خواش نو د فوجانو خپل کور کې شعراله او مقصد د دوه حفاظت د ملک د اسلامي. دغه شان متکلمین او محدثین ټول اولیاء الله دی مقصد دفاع د وطن د اسلام د فرق د الله او رد. نو د دې په منځ کې یو صورت د نزاع لفظي جوړ شو ځکه نتیجه یې واره نزاع حقیقي نه. اوس راولاغ شه متکلمین ولې د غیرت تزیات متوجه دي او محدثین ولې زیات رد مرجعو ته متوجه. محدثین کرام وی مرجع خو بالکل اعمال عبس کئی زړه سپین ساته لکه اوسم خلق ما ته نه اوسم زړه سپین ساته د استنجا نه داسې سپک تعبیر کړی وی دا د کونې د وینځلو وخت نه دی زړه سپین ساته. انقلاب وایا انقلاب زنده باد. دا د عبدالغفار خان دی دلې مونږ وو انقلاب د اسلام د حکومت سره څه تعلق دی کوه که نه وایي مونځ دا د مونځ نه څوک منع کړي دا د مونځونو وخت دی که د انقلاب وخت دی د جمهوریت وخت دی. چې یو سړی په ځمکې یو آمدنې بېشماره چېرته د حج نوم نه الي زړه کې دا نه راځي چې یاره دا بیت الله شریف یو ځای دی او خدای حکم کړی دی وایي دا څه اوزګارو کار دی بس
او چرته زړه کې د حضور مبارک د زیارت تمنا ناراضي نو پاتې شو خالی وی کنه رڼا پکې نه دا لیډران دي د پاکستان سینه کې عام وي د مرجع او زراجات ته بس ارسه پرې خو ده مجلس پین ساته خلاص متکلمین وي بشک دا ضرری و ضرر د معتزله او د خوارج سختو یو معتزله او خوارج معقولیین دلائل بو پیش کول دا منطقیان اکثر معتزله دي یا به معتزلی یا به شیعه معتزله عقیدتن شیعگان چې دي کنه دی معتزله دي عقیدتن لکه رؤیت د باری تعالی غیم نه مني شیعگان هم نه مني ډېر خبرې د معتزله دي دلائل هم دا غوي میر باخر داماد کتاب دے پا خلافت دا علی نطول اباجاو یا دا شکل اول شو دا شکل ثانی شو دا شکل معمولی باندې ثابت شو چې علی صاحب خلیفہ اول کدا لازم شدا بلازم شو کدا لازم شدا بلازم شو اخره پاک باندې عدل ضروری دی دا عدل لقیام نا پارما ضرور خپل نائب په دنیا کې مقرر نو دا دولس امامان منگ ذکر قائل ایو او دولسم امام دا کی دین شی چی مسلمانان دی خالشی بغیر دیو دا غنا دا خدای دا طرف دیو نائب ناغا دولسم چونکہ موجود دی نو دی اللسم تاجت نشتا اکم دے دے اپا اوریس کی اسی گیا غت امام غائب چوریس نہیں کم دے کی عراق کے کلے دے سامرا کے غار دے ویدی کی اسی گی اغیلے دس روزہ رو دروازہ جوڑا کردہ اغار لا او تاسو د شیعاګانو خطبه اوره د جمعې په اړه چې دولس امامانو نمونه والي نو آخر چې امام غائب یاد کړي وایي عجل الله فرجه خدای زری را اخلاص کړي دا شریف پر الله شیعي ته ولاړي اسې نه وکړي افرج یا مولانا فقط حان وقتک اوس روز استا وخرا الګا غار خو ښکاري دی که خو نشته مینه تاسو یې نه وینئ پکې شته نو هغه د ټول جهان کنټرول کوي او خمینی دا هغه نائب نو خمینی او دا هغه خصوصي ریموټ کنټرول باندې رابطه ناغي هغه نائب خپل هغه ته محایله دته وحی مراسي شاه ولی الله صاحب لیکي یو ځای کې یو ځل مې مراقبه او دشم حضور مبارک نے خوب کیولت ما ورته مذهب امامیه چیست هی به هیچ نه یارزات بدوم راته و سار را پاسې سوچ مې کو به په دې پیښ چې دی خو د نبوت ته ختم قائل نه دی ځکه وحی خو د خصوصیات د نبوت نه دی نو چې غیر د نبی ته دی وحی وي خو هغه تمام د نبوت قائل نه شو هغه نه پس وحی راځي دیرون بے خبر آگویم کرا نو کتابی لکی ازالت الخفاء عن خلافت الخلفاء دا ازان لوان اینین فی تفضیل الشیخین دا ازان لوان دا شاہ ولی اللہ سے کتابونا خواہ نو متکلمین وی چې د معتزله او د خوارج ماخرته ټول معقولیین او لازم بشدا که لازم شندا به لازم شو که لازم شدا نو د غیرت محدثین کرام نشو کوله ځکه دی علوم عقلیه نو ویلې او متکلمین ویلې دا ای د ادله عقلیه او رد په ادله عقلیه کړي اغی عقل ارس گنی نقل داغی تابع گنی نسبت دا قائد اغی پا عقل کئی دا دی وجه دا متکلمین و علماء دا علم کلام چی ویلی دا پیدا جوڑ کرے دا حقیقت کے دا رد دا معتزله و دا خوارج دا پارا جوڑ کرے
او منطقم چې وي څه قدره نو دا درد د فرق وزایغه او د فاره وای که دغه مقصودی پکې خو خشوه ځکه چې رد یو فرقې کې نه د هغې د خبرونه خو بدان خبره او د هغې د ادلونه بدان خبره خوارج ډېر سخت یو کتاب دی کوم ځان له وکتم ما کتاب الخوارج د کامل مبرد یو کتاب دی کامل تاریخ دی نو د هغې یو حصه ده باب الخوارج خوارج اوس هم مسقط او عمان کې دي او د الجزایر کې خوارج دي دا مسلمانان چې وج دي او په عربو کې ډېر دي هغې ورته تکفیریه وایي مسلمانانو ته کافر وایي بادشاهان وجني صدران وجني د مصر صدر یې مړ کړ په ګولو په سټیج ولاړو د فوجونو په منځ کې ویشته تیس ډزه الجزایر کې اوس هم دي العرقه خوارج 12 ډلې او خطرناک ټولو نه پکې ښه دا د مسقط او د عمان والا دي دې ته بازي وایي د دې د احادیثو کتاب ما کتلی مسند حبیب ابن فراهیدی د بخاری شریف په مقابله کې پیش کړي او فقه ما کتلی د اکثر منظومه ده خپل امامي زمون ما چې سبق وي هغه وخت کې امام او غالب دا غنم زمون کمرې تم یو ځل راغله دین د امامان خپل مني جمدي لکه شیعګانو خوارج د شیعګانو مقابل خوارج حضرت ابو بکر صدیق عمر فاروق منی حضرت عثمان او علی صاحب نه منی او شیعگان دا درې واړه نه مني او علی صاحب مني نو حضرت عثمان ته دواړه بد وي خوارج او شیعگان اگر چې دواړه علا طرفین نقیضین دي مونږ ته به استاد صاحب شی چې د حضرت عثمان دا لقب د ذوالنورین نو مشهوره خدا چې د حضور بلویان په واده دي یکی بعد دیگره په ټول امت کې د آدم علیه السلام نه تر اوسه پورې داسې شخصیت نشته چې بلویان د پیغمبر د هغه په نکاح کې راغلي بغیر د حضرت عثمان خو شیط چې دا رازم دی پکې چې د دو خراب فرقو د وجه نه د هغه مذمت کېږي شیعګان او خوارج او دا ډېر حکومتونه دي نو ذوالنورین لقب دی وَإِذَا أَتَتْكَ مَذَمَّتِي عَنْ جَاهِلٍ فَهِيَ شَهَادَةٌ لِي بِأَنِّي كَامِلٌ وَإِذَا أَتَتْكَ مَذَمَّتِي عَنْ جَاهِلٍ فَهِيَ شَهَادَةٌ لِي بِأَنِّي كَامِلٌ نو خوارج خطرناک دي په مسقط او عمان کې حکومت دي سلطان قابوس د هغې مشر دی او په الجزایر کې دي الجزایر حکومت داسې بېدینه دی خو دا فرقې دا خوارج دي پکې ډېر ظالمان مسلمانان وج پکلو ورن په بسې ونیو ټولې مړ کړ اخباراتو کې دومره سختو حجاج ابن یوسف ورسره یو ځل جنګ کوه کتاب الخوارج کې مو وکته د کامل مبارک یو ځل خوارجو څلوېښت نفره او د حجاج ابن یوسف فوجو 2000 دا 2000 ختم کړ د څلوېښتو نفر نیو خارجی شاعر وی الفا مسلم فيما زعمت ويهزمهم بآسك 40 هم الفئة القليلة غير شك على الفئة الكثيرة يغلبون شاعر ویدام کی دیشی چې 2000 دی مسلمانانی او څلوېښت پاسک مقام کې ولا شکست ورکړي خدا حقیقت ته چې دا فئه قلیله ده چې په فئه کثیره باندې غالب شي الفا مسلم فيما زعمتم ويهزمهم بآسك 40 هم الفئة القليلة غير شك على الفئة الكثيرة يغلبون یو شاعر دی پکې عمران ابن حطان دا هغه ذکر په کتاب اللباس د بخاری کې مراشي او خارجي دی بخاری ته یو روایت نیم کړی نو چې چا علي صاحب وجلی دی عبدالرحمن ابن ملجح دا هغه تعریف نه یې کړی ظالم یو شعر یې دا دی انی لأذکره یوما فاحسبه
او فالبریت عند الله میزان یا ضربتا من منیب ما اراد بها یا ضربتا من منیب ما اراد بها الا لیبلغ ذی العرش رضوانه الا لیبلغ من ذی العرش رضوانه انی لأذکره یوما فاحسبه او فالبریت عند الله میزان یا ضربتا من منیب یا عجیبا والو دیو منیب راجع خدایتا ما اراد بها الا لیبلغ من ذی العرش رضوانا هغه د خدای د رضا لپاره دا کول انی لأذکره یوما فاحسبه زیر آیات کم ځان ته نظر ایما چې زما په یقین دی او فالبریت عند الله میزانا د خدای په نسبت ډېره کله درنی یو لوی سره هغه تسپک وی کنه اعوذ بالله حضرت علی کرم الله وجهه وی داسې وال چې د پرهیزګار والی چې هغه پکې مقصود رضا د خدای او زما دا یقین دی چې د قیامت پر ورځ دې تل ډېره درنی دا خارجي دی د عبدالرحمن ابن ملجم د قاتل د علی صفت نو ډېر سختو دومره سخت چې ګیرې ویښته اخیستل ګناه هغې مرتکب د کبیرې ته هغه وایي په حرم شریف ته اوس هم راځي د مسقط او د عمان خلک هغې ارسال کوي دا به علامه لاسونه داسې نه دي داسې شیعګان کوي مالکیان کوي او خوارج کوي ارسال د یدین او پټکي او دیو دی ګیرې ګیروان سیګریټ څکل نسوار کول دا کفر ګڼي منځ پرې ښودل کفر ګڼي رومجه پرې ښودل کفر ګڼي ځکه مخل بالطاعات د هغې څه وایي نو په دې ټولو فرقو کې بازي ښه دي یعنی اقرب الناس الی علی الحق دی او په شیعګانو کې ښه زیدي دي یمن کې دي هغه اقرب الناس الی علی الحق دی صحابو ته کنزل نه کوي او خلافت د مفضول په خپل عقیده کې جایز ګڼي سره د وجود د فاضل نه یعنی ابوبکر صاحب خلافت صحیح دی اگر چې دی مستحق نو او خلکو کو نو بس علي صاحب هم پې چپ شو نو زیدي په شیعګانو کې ښه دی او عبازي په خوارجو کې نو متکلمین د اولا شو دی او خطرناکې فرقې رد کوي په خوارجو د معتزلو چې هغوی شوکت لره او قوت لره او وجل به خلک مرجعو دا کار نو کړ خیالي خبره مرجعو ته نه قوت حاصل شوی دی نه شوکت نو متکلمین د دغه فرق الله پارت کې وایي چې ایمان نوم د تصدیق قلبي دی اعمال مطلوب دي خو مخل بالطاعات کافر نه دی نه مخلد فی النار نو چونکې د دواړو مقصد جدا یو رد د مرجعو کوي بل رد جب دغه کوي معتزله او خوارجو او متکلمین خوارجو معتزله ته ډېر خطرناک وي په نسبت د مرجعو د مرجعو مسلمانان خو دي که نه تصدیق قلبي لري خو چاته خو کافر نه وایي او دوی خو کافر وایي مسلمانانو ته دلته راغلي په باڼه کې اوسېدل خوارج د عربو تکفیریه به ورته عرب وایي ده نو دې ځای نه به خلک تښتون خلکو نه به مالونه غشتل هلته یو ملکو هغه په حمایت کې اوسېدل مالونه به لوټ کول ما له یو ځل عربي راغی ما ته ورسره څنګه وایي زما ښځه د لور د اوس ما نه پرېږدي وایي ځکه دې ښځه او لور به دي یو وایي لور به دې زما وي بل وایي لور دې زما د 11 کاله عمر ښځه مې راته جاړي چې دا دې په څه بلا وړو ما ظالمه ته ولې راتلې وایي زه په اندلس کې ما کار کو راته وایي چې داسې مونږ خلافت قایم کړی د اسلام خلافت او داسې نو زه یې راوستم نو چې مې ولیدل ته ما سره پولیټیکل ته لاړ شي پولیټیکل ته ورغلم خو هغه نو هغه نه ده هغه راته ټول بیان وکړ دی امام دی دی مؤذن دی دا کارونه کوي دا ده اوس دې تښتېدی نه شم پته نه لګي چې هغه بیا خو دا خلک مسلمانان ورپسې هغې ته به چاوې را دی پاکستان علما دي هغې نه به مسلې تپوس کوي نه دا کافر دی دوی د کافر حکومت د لاندې دا کافر دا ظالمان
نو خلک مسلمانان ورپسې ورپاسېدل سې مړه کړه هغه ملک یې ملوویشت او څو تختېد د تیرا غرونو ته نو نام و نشانه یې ورک شو کنې لوی فتنې جوړه کړه چینکې به یې تختولې سړي اموال یې مباح ګڼل نو چې یو فرقه چې مسلمانانو اموال او عزت او ښځې مباح یې ګڼي پاتې شو نو متکلمین چې رد کوي نو د دغې فرقو دعالو کې چې دا ولې خطرناک دی ما ورته ویل اوس هم شته که مرجع څوک نه پېژني مرجع دا لیډران دي د پاکستان دا خو په مرجعو کې هم نه دي داخل ځناور د دې ایمان خو ډنګاډول گورنر تقریر کی د دې ده چې کوم اسلام راول هغه پخوانی اسلام قدامت پسند او کو روشن خیال اسلام راول یا د خربچیا اسلام کې دوی کوم دی او قدامت پسند او روشن خیالي څه ته وایي اسلام خو یو دین دی نو دا نه پوهې دا چې ځان ته پوه وي دا ټول نه پوهې دي ځکه صرف انګریزي ورځي نور خو دین نه نی خبر او که د اسلام او دین نه مې اورېدلې نو هغه د کافر په ژبه اورېدلې هغې څه خبر نو دا مرجعه دي ټول نو متکلمینو ځکه زیات اهمیت د رد د معتزله او د خوارج معتزله په حکومت قابضو د مامون الرشید په زمانه کې بیا د معیز بالله زمانه کې په علیه خو ابتلاګانې شروع امام احمد والد سوزله او علما د اهل سنت والد بیا یو ښه بادشاه راغی متوکل علی الله العباسي په 240 هجري کې دا فتنه د 190 هجري نه شروع د مامون الرشید د زمانې نو هغه دا رسما بند کړه یو عالم خدای پیدا کړ وایي زه در سره بحث کوم چې بحث یې شروع کړ بس چپې کړ باسي ورسره په معقولاتو چپ شو بس عبدالجبار توبه وکړه دا متوکل علی الله العباسي توبه وکړه او اهل سنت شو او معتزله ټول له قضا نه لرک او حکومت د اهل سنت والجماعت شو 50 کاله معتزله په حکومت د اسلام چې یو حکومت مو د ټول ملک قابض زناور او مصیبت دا چې په فروع کې احناف نو مونږ یې ځان سره بدنام فروع کې احناف لکه زمخشري اوس فرعي حنفي دی خو اخرتا معتزلي دی دا خرستنی دی نو د معتزله او د خوارجو فتنه خطرناکه وه نو متکلمین کرام په دلایل عقلیه او په اثریه دواړو باندې متوجه شو رد د معتزله او د خوارجو ته او د ایمان په تصدیق قلبي زیات زور ورکړه او اعمال وی مطلوب دي ضروري دي مقتضا د ایمان د لوازم دي خو په انتفاع د عمل سره انتفاع د ایمان نه وایي ځکه هغې به د قاعدې خبره کوله که جز یې ګڼې نو قاعده خو دا چې په انتفاع د جز سره انتفاع د کل لازم لکه حیوان او ناطق که ناطق لرکې به انسان ختم شو او که حیوان لرکې به انسان ختم شو محدثین کرام وی دا اجزای عرفیه دی جز اصلی بے تصدیق تینو بیا خبر دلاله خو متکلمین تی تعبیر په جز نه کوي ځکه هغې ته د اعتراض مکمل هغې ده او محدثین کرام دی تعبیر په جز کوي خیالم ده که نه نو منشه د خلاف هغه رد د فرق باطله وه خو یو فرقې ته متوجه دي بلبل ته نو صورت د نزاع پکې جوړ شو اوس دا څومره علما چې مشهور دي ټول متکلمین دي لکه امام غزالی امام رازی او ابو بکر باقلانی عبدالکریم شیرستانی ابن حزم ظاهری ابن الجوزی حنبلی دا ټول متکلمین دي هم محدثین دي متکلمین دي خو د متکلمین وغیره ما ته دواړه فرق اهل حق دي الحمدلله